رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وعنه رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو دعيت إلى كراء أو ذراع لأجبت، ولو أهدي إلي ذراع أو كراع لقبلت. رواه البخاري. دا حدیث دا حضرت ابو هریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے او قاعده د محدثینو دا ده چې کله دو حدیث مسلسل د یو راوینا یا درې حدیث یا سیوا خو چې د یو نه سیوا مسلسل حدیث د یو راوینا نقل شي نو بیا د هغه نوم نه لیکي بلکې وعنه هم د دغې راوینا چې لکه مخکې کوم روایت کړی دی د ده نه دا روایت هم دی. نو مخکې راوي ابو هریره صاحب نو دا هم ابو هریره صاحب رضی الله تعالی عنه نه روایت دی. او دا د عادت دی د صاحب د ریاض صالحین د امام نووي رحمت الله علیه چې دی بیا په دې سره خپل روایت هغه نقل کوي. نو دا روایت د ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه دی او هغه د نبی علیه الصلاة والسلام نه روایت کوي. نبی علیہ السلام فرمائل: لو دعیت الى قراء او ذراع لا اجبتو. کمال دعوت راکړی شي کچری مال دعوت راکړی شي الى قراء د سوی د بیزی او ذراع یا د سنگلی د بیزی یعنی د مخکینی ولی دا غي ما ته دعوت راکړی شي لا اجبتو نو زه به قبلوم هغه دعوت. ولو اهدي الي ذراع او كراع لقبلتو. او که چېرې ما له هدیه راولېږلی شي تحفه راولېږلی شي د سنګلې او یا د سوی د بیزې لقبلتو نو هغه به زه قبول کړم هغه به زه قبلوم. رواه البخاري. د دې مطلب د دې حدیث دلته راتلل راوړل دا هم په تواضع باندې بنا دي. یعنی نبی علیہ السلام تواضعانو فرمایل چې که ما ته څوک دعوت د دې راکړي چې راشه او د بیزې سوه ده یا د بیزې څنګل خپه ده نو هغې ته دې رابلو او هغه دعوت ته له درکوو زه به هغه هم قبلوم. او که ما له څوک دا په تحفه کې راولېږي نو زه به هغه هم قبلوم. قراء چې دی نو دا د بیزې یا د نورو څاروو خپې ته ویلی شي جمع یو کاریا ده او ذراع دا بازو ته ویلی شي مخکینی خپې ته دا ویلی شي او جمع اذراع ده. د دې بیزې ټول وجود لږ وي او دا پکې خود لږ وي او اصل کې دا قراء چې دی محدثین وی هو الظلف الشاط الذي يسميه العام القدم. دا غسوه ده سوه ورته موږ پښتو کې وایو د دې خپې دا بوټان چې کوم د څاروو وي نو هغې کې لږه غوښه وي معمولي غوندې غوښه وي پکې او پکې دومره سني سوه ورته وي او ذراع د سنګلې ته ویلی شي او د څاروو د مخکینو خپو ته ویلی شي. نو لا اجبتو زه به هغه دعوت قبلوم. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل زه به هغه هم قبلوم. یعنی انه صلی الله علیه وسلم لا یتکبر عن اجابت الدعوت. د دې نه دا معلومه شوه چې نبی علیه الصلاة والسلام به په دې کې هم تواضع کوله او د تکبر او د لویۍ نه به ځان ساتلو په اجابت د دعوت د کمزوري دعوت کې.
که چېرې کمزور دعوت به نو هغه به مو نبي علیه الصلاة والسلام قبلولو ولو لشیء قلیل اگر که هغه شی به ډېر زیات مختصر او قلیل به بوی ځای لکه وایي بوی ځای بیا به وروستو راشي دلته ووایي نو وایي بوی ځای ولو لشیء قلیل اگر که هغه لږ شی به ومو قال ابن بطال په دې کې ابن بطال رحمت الله علیه فرمای اشار صلی الله علیه وسلم الى الخص على قبول الهدیه په دې کې نبی علیه الصلاة والسلام اشاره وکړه خاص کولو ته د قبولیت د هدیې وان قلت اگر که هغه لږه وي هدیه که لږه هم وي هغه قبلول پکار دی د هدیې هغه کیفیت ته قتل پکار دی کمیت ته نه دی قتل پکار کمیت ته نه دی قتل پکار چې دا څومره ده کیفیت ته قتل پکار دی چې دا په کم نیت راوړی ده څوک سره اړي څوک سره اړي هر سړی د خپل شان مناسب هغه راړي نو هغې کمیت ته نه دی قتل پکار چې دا څومره ده او څه شی بلکې کیفیت ده چې دا په څه نیت باندې ده کیفیت د هغې هدیې ته نه دی قتل پکار چې دا هدیه څه شی دی بلکې دې ته قتل پکار دی چې دا دې بنده راوړې ده نو دا سوره په مینه راوړې ده د دې وجې نبي علیه الصلاة والسلام به په خپله باندې هدایا قبلول او صدقات به نه قبلول که قبول به یې کړل نو به یې فرمایل چې دا به موږ خورو نه آل رسول باندې او په نبی علیه السلام او په آل رسول باندې صدقات منع دي او هدیه به قبلوله د دې وجې حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ چې کله په لومبي ځل باندې راتلو نو یوالې کجورې راړې نبی علیه السلام ته تپوس وکړو دا څه دي وي د صدقې دي وی لا ناکل الصدقه مونږ انبیا علیهم السلام صدقه نه خورو نو حضرت سلمان فارسی رضی الله عنہ په مخکینو کتابونو کې په تورات کې دا کتلو چې نبی علیه الصلاة والسلام او نور انبیا دی به هدیه خوري او صدقه به نه خوري نو حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه خوشحاله شو چې کله په دویمه ورځ کجورې راڼې نبی علیه السلام فرمایل نن دې سره وړي دي نو هغه وفرمایل عرض یې وکړو چې نن مې هدیه راوړې ده نبی علیه السلام خوشحاله شو کېښوده خپله یې وموخوړې صحابه ورته یې ومویل راځئ ما سره وخورئ یو بل صحابي دی د هغه نوم دی حضرت ظاهر خو دا په زوی سره نه دی په زی سره دی دغه صحابي د بانډو او ډېر کمزوری وجود یې و او خپله عمر ډېر غریب و دی به اکثر مدینې منورې ته راغلو د بانډو نه او چې کله به راغلو نو نبی علیه الصلاة والسلام له به ځان سره څه هدیه راړه زمونږ شیخ صاحب رحمت الله علیه به فرمایل وی څه به راړل لکه اوس چې بانډو نه څوک ساګ راړي یا لکه هګۍ راوړي یا بل داسې شی راړي چې هغه بانډو کې وي او خاریو خلک غواړي چې یاره دا دې وخورم خاریو کې نه نو ده به ځان سره راړل نو نبي علیه السلام به ترې هغه هدیه قبوله کړه او بیا به دله هم څه ورکړل دله به بیا څه ورکړل یو ځل نبي علیه الصلاة والسلام بازار کې و چې ویې کتل نو دا حضرت ظاهر چې و نو دی ناست و یا روانو چرته نبی علیه الصلاة والسلام راغلو او په سترګو یې ورله لاس کېښودل د شا د غاړې داسې یې ورله په سترګو لاس کېښودل او کش ونه که نبی علیه السلام خاموش و د ویږي نه زما په ملګرو کې څوک دی ما سره ټوکې کوي وی ما پرېږدئ سترګې دې راله تړلې دي سترګې دې راله پټې کړې دي دې کې نبی علیه الصلاة والسلام متعلق ورته چا ووی چې دا خو نبی علیه السلام درله سترګې نیولې دي نو ده بیا خپله شا رستو کوله او نبی علیه السلام سره یې ځان جخت کړو او وی عرض یې وکړو وی یا رسول الله هم دکه شان مې کلک ونیسئ نبی علیه الصلاة والسلام د سترګې نیولې وې په لاسو مبارکو کې یو دغه یې ورسره کول خوشحالي او مزاح چې یاره ګنې ده سره زه یو دغه کوم
هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام چې څنګه دله داسې سترګې تړلې وي په لاس مبارک باندې، نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل وی څوک دی چې ما نه به دا غلام واخلي، چې دا غلام به زما نه واخلي، څوک شته؟ د وی یا رسول الله ما به څوک قبول کی؟ ما خو څوک نه قبلوي، زه خو کوټه مال یم، په کوټه مال باندې څوک څه کوي؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې نه، ته کوټه نه، ته کاری د الله په نسبت باندې ته کاری، د ده ډېر صفت یې وکړو. نو نبی علیه السلام فرمایل وی ظاهر چې دی نو دا زمونږ بانډه ده او موږ د ظاهر خاریه یو، یعنی د ظاهر په لیدو موږ ته بانډه را یاد شي، زمونږ په لیدو ظاهر هغه خاریه ته راشي. یا دا معنا چې ظاهر موږ له د بانډو نه د بانډو تحفې راړي او موږ ورله د دلته نه د مدینې منورې د ښار تحفې ورکو. نبی علیه الصلاۃ والسلام قبول کړې ده. په دې کې اشاره دی ته نه چې نبی علیه السلام هدیه قبوله کړې ده اگر که لږه وي. وجه څه ده؟ لئلا یمتنع الباعث من الهدیة لاحتکار الشیء، د وجې د دې نه چې منع نشي هدیه د سپکوالي د یو شي نه. فخص على ذلك لما فيه من التألف، په دې کې خاص شو هغه مینه او محبت. وفي الحديث اجابة الداعي، په یو حدیث کې د اجابت د داعي هم دا راغلی ترجمة الباب کې. وإن قل المدعو إليه، اگر که هغه څوک چې ولا دعوت ورکوي هغه کمزورې وي بیا به مو بنده دعوت قبلوي. نبی علیه السلام د کمزورو بنیانو دعوت هم قبول کړی دی. وفي ذلك التحريص على التواضع، په دې کې هغه تیزوالی دی په تواضع باندې چې تواضع پکار ده، هر چا له دعوت قبلول پکار دی. وحث على الطاعات ما يبعث على التألف وعيور الاسوداد، په دې کې هغه د محبت هغه تیزوالی دی چې محبت پکې سیوا شي. نو دې حدیث کې دواړه خبرې راغلي، خو دلته ترجمة الباب دا دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دعوت د معمولی شي قبول کړی دی. فرمایلی دی چې زه به قبلوم داسې دعوت که هغه د سوی وي، سوه ولې نه وي، او هغه د بیزې خپه ولې نه وي. خپه څه نری غوندې تشه ډوکي سوه سي، په هغې کې خو ډېره سوی او لږه غوندې پکې چېرته منځ کې غوښه یا یعنې کمه غوندې پکې. نبی علیه الصلاۃ والسلام دې کې موږ ته تعلیم راکړه چې تاسو هم قبلوئ، که څوک درله معمولي تحفه راړي هغه هم قبلوئ. پښتانه یو ورپسې یو مصره وی تعلی ته به مې نه ګورې، تندي ته به مې ګورې. دلته چې راځې نو دا یوه خبره واوره، تعلی ته به مې نه ګورې، تندي ته به مې ګورې. یعنې چې مونږ خواته راځئ نو زمونږ لوښو ته، زمونږ سالنو ته، زمونږ هغه ډېرو پخلو ته مه ګوره چې پخلي ډېر نه دي کړي، بلکې زمونږ تندي ته ګوره چې پرون تندي دله درکو. هغه به څه دعوت وي چې په تریو تندي وي نو که ګډان څوک چاله حلال کړي او پاخه کړي هغه د بنده نه تېرېږي. او د هغې په مقابله کې یو عاجز بنده، یو فقیر چې هغه د مینې محبت درله معمولي غوندې شی د خپل وس مطابق تیار کړي، په بنده هغه ښه لګي. دویم نمبر دا دی چې په هغه ډوډۍ کې چې په هغې کې اخلاص وي، هغه د الله شان دی، هغه خوږه وي. هغه ډوډۍ او هغه دعوت چې په هغې کې اخلاص نه وي، هغه د څه دنیاوي مفادو په عرض باندې وي یا د رشوت یو نیتي وي، په هغې کې چرې مهانه څوک فایده مونده شي، نه پکې مړتیا شته، برکت پکې نه وي. او بل پکې دې ته اشاره شوه چې اکثر او بیشتر داسې وي چې په غټو غټو دعوتونو کې اخلاص نه وي او په وړو دعوتونو کې اخلاص وي. په وړو دعوتونو کې اخلاص وي، په غټو غټو دعوتونو کې اخلاص نه وي. کله داسې وي ډېرې غټې غټې ډوډۍ شوي خو هغه د یو خاص مقصد دپاره شوي. یو سړی ځان ته مراغبه کولو دپاره، په هغه باندې یو کار کولو دپاره هغه دعوت کوي. اوس یو د دین کار دی، د دین په کار کې که ډوډۍ وي نو هغه په دغه عرض وي چې دا خلک راشي او دا ځای وویني، دلته کې راشي اجتماع له پروګرام له. پخوا به مدارسو کې داسې پروګرامونه کېدل، د کال په آخر کې ډوډۍ به یې کوله، خو هغه به په دغه خلکو چې یاره ټول کال دی نه دي راغلي چې دلته کې دا ځای وویني،
دا کار وویني د طالبانو هغه رویداد واوري هغې کې به ټول د کال هغه تفصیل وي. د دې نه علاوه دنیاوي بعضې دعوت داسې وي چې هغه صرف او صرف د مخ ملازې یا د څه غرض په نیت باندې وي هغې کې اخلاص نه وي. وعن انس رضی الله تعالی عنه قال انس ابن روایت ته فرمائی دے کانت ناقت رسول الله صلی الله علیه وسلم العزباء ود نبی علیہ السلام یو اوخه عزباء. العزباء اسم الناقة للنبي صلی الله علیه وسلم دا نومو د ناقې او د اوخې د نبی علیه الصلاة والسلام. اوخې ته ناقه هم ویلی شي بل ورته هم ویلی شي نورو مرتبه الله نومونه اغستی شي. نو دا ناقه د نبی علیه الصلاة والسلام و اوخه وه د نبی علیه الصلاة والسلام او د دې نومو عزبا اوخه وه. یو بله اوخه هم وه د هغې شهبان هم د دې عزبان هم او ډېره زیاته قوي اوخه وه. دوره قوي اوخه وه چې اوخه به ترې نه شوه مخکې کېدی. و د نبی علیه الصلاة والسلام دپاره یو اوخه عزبه لا تسبقو او لا تکادو تسبقو نه به مخکې کېدې اوښې د دې نه او نه وي چې مخکې شوې وي اوښې د دې نه. یعنې دومره مضبوطه اوښه وه چې چېرته اوښې ته نه وي مخکې شوې. فجاء اعرابي على قعود له فجاء اعرابي على قعود له یو عربي راغی یو عربي على قعود له او په یو وړه اوښه باندې سورو. قعود چې دی د 2 کالو نه چې کمې اوښې عمر کمي هغې ته قعود وایي او چې په هغې باندې سورلي شروع شي نو هغې ته قعود وایي. د اوښې بچی اوښه چې خو دومره وي چې قابله د سورلی وي. هغې عربي سره یو وړه اوښه وه د اوښې بچی وه هغه هم کوي وه. فسبقها هغه د نبی علیه السلام د اوښې نه وړاندې شوه په دو کې منډه کې وړاندې شوه مخکې شوه. فشق ذلك على المسلمین تر دې پورې چې هغه خبره پر مسلمانانو باندې ډېره زیاته درانه شوه. نبی علیه الصلاة والسلام اوښه یو قسمه رستو پاتې شوه نو هغه یې دا ولې وشو فشق ذلك على المسلمین. دا خبره په مسلمانانو باندې ډېره زیاته درانه شوه یعنې د خفګان باعث شو هغه خفه شو. حتی عرفه تر دې پورې چې نبی علیه السلام هغه باندې دا حالت معلوم کو چې یاره دا دی خو جوړ خفه دي. فقال نو نبی علیه السلام تسلي ورکړه او وی فرمایل حق علی الله الا يرتفع شیء من الدنیا الا وضعه. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل الله تعالی اختیار لري او اختیار دی الله تعالی ته چې په دنیا کې یو شی ډېر اوچت شي نو هغه بیا راښکته کړي. دا اوښه ډېره زیاته اوچته شوې وه خلکو یې د دې نه اوښه نه مخکې نه ځي نو الله تعالی دا وقتي طور سره د یو عربي په اوښه باندې رستو پاتې کړه. او یو بله دا خبره د ډېر اوچتوالی چې دی نو هغه کله کله د غورځېدو سبب وګرځي. دا ډېره زیاته تیزه وه نو یکدم د یو عربي د اوښې نه کمه شوه او د یو عربي د اوښې نه رستو شوه. اصل کې دې حدیث کې د نبی علیه الصلاة والسلام د اوښې دا ذکر چې راغلو نو دا په دې راغلو چې د دې اوښې نوم وتلی و وی د دې نه اوښې چې دی نو هغې نه مخکې کېږي اوښان ته نشي مخکې کېدی. نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل چې دا الله تعالی د دې خولو دپاره چې هر شي لره زوال شته نو د دې اوښې د تیزېدو سره د دې کمزورتیا الله ظاهره کړه چې که دا ډېره تیزه وي نو تاسو په دې اعتماد مه ساتئ چې دا به همیشه تیزه وي دا به کله کمزوري کېږي. استثنا د دې نشته بلکې دنیا کې داسې څیزونه دي چې حال دا دی چې کله کله هغه مخکې وي بیا رستو شي نو فخر پې مه کوئ. دا ولې دې کې د تواضع باب څه دی او د تواضع ترجمة الباب. د تواضع خبره پکې دا ده چې ګورئ تاسو به په دې فخر کولو چې د نبي علیه الصلاة والسلام اوښه هغه مخکې وي بله اوښه ترې نشي مخکې کېدی نو دا فخر نه و په کار ځکه دې فخر کې چې دی نو تکبر راځي او تکبر چې دی نو منع دی. نو تاسو زما اوښې له داسې یو نوم ورکړی چې د دې نه بله اوښه نه مخکې کېږي. الله وقتي طور سره هغه اوښه راکمه کړه او رو یې کړه
نبی علیہ السلام به دا نه غوښته چې یو خبره د خاص شي د نبی علیہ السلام سره علاوه د هغه خصوصیاتو نه چې نبی علیہ السلام له الله ورکړي دي. لکه ګورئ د نبی علیہ السلام زمانه کې د حضرت ابراهیم چې د نبی علیہ السلام فرزندو د هغه وفات چې وشو نو سپوږمۍ تندر ونیسله. نو نبی علیہ السلام چې زوی وفات شو نو خلکو وی دا د دې د وجې تندر ونیسله سپوږمۍ چې نبی علیہ السلام زوی وفات شوی دی. نبی علیہ السلام وفرمایل چې د انوار او سپوږمۍ چې دي نو دا د الله د نښو نه یو دوه نښې دي. دا د چا په مرګ او د چا په پیدایش باندې دا تندر نه نیسي، دا بلکې د الله نښې دي. کله الله تعالی په یو تندر راولي، کله په بل راولي، کله په دواړو راولي. نو دا د الله تعالی د نښو نه یو نښه ده. خلکو له هغه ذهن بدل کړه چې داسې مه وایئ. نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل حق علی الله، حق ده دا خبره الله تعالی ته اختیار حاصل دی او الله د اختیار خاوند دی. الله يرتفع شیء من الدنیا الا وضعه، مگر چې نوي چې یو پورته شي یو شی په دنیا کې الا وضعه هغه له راغورځېدلي. دا ډېره زیاته اوچته شوې وه نو د دې له وجې لږه رستو راله. کم شی چې بره ورشي نو هغه خامخا په کته باندې راځي. هسې هم یو شی بنده بره ورغورځوي نو هغې له کته والی دی. نو الله تعالی د دې هغه ډېر اوچتوالی راکوز کو. او په اوښه کې څه دي؟ د اوښې تعلق د نبي علیه الصلاة والسلام د نبوت سره خو نه راځي که نه. نبوت خو جدا شی دی، د نبوت خصوصیات جدا شی دی. دا خو یو دنیاوي شی دی بل حیوان دی. او که نسبت د نبی علیه السلام سره راغلی دی نو د هغې دا مطلب نه دی چې هغه به د نورو څاروو نه په خصوصیاتو کې په هر لحاظ باندې ښه وي. کله به هغه ښه وي، کله به بله ښه وي. بله دا چې دا اوښه چې وه نو دا خو د نبی علیه السلام، خو شاید چې نبی علیه السلام بل چاله ورکړې وه نو چې بل چاله یې ورکړه نو هغه خصوصیت به بیا بل ته منتقل کېدو. نه داسې نشي، ځکه د نبوت خصوصیت چې هغه بل چا ته نه منتقل کېږي. لکه د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک سوری بنو، دا یو روایت کې راځي. نو دا نشي کېدی چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته نبی علیه السلام دا نسبت منتقل شي چې د هغه به هم سوری نه وي. یا لکه نبی علیه الصلاة والسلام د خولو مبارکو نه به خوشبویي تله، نو داسې نشي کېدی چې د نبی علیه السلام په اولاد کې د کشان هو بهو شي چې د هغې د خولو نه د خوشبویي دي. ولې هغه خصوصیت د څو د نبوتو. او دا حیوان دی، کله به یو سره وي، کله به بل سره وي، کله به نبی علیه السلام چاله هدیه کې ورکړي. دویمه ده چې دا اوښه شاید چې د نبی علیه السلام خپله خو نه وه چاوله ورکړې وه یا یې اغوستې وه. نو کوم شی چې نبی علیه السلام په بازار کې اغوستی دی، په منډهای کې اغوستی دی، نو هغه خو د هغې څاروي خپل خصوصیات دي. د نبي علیه السلام په نسبت د هغې خصوصیات نشي خاص کېدی چې بالکل هغې سره د هغې خصوصیت راشي. رواه البخاري، دا روایت د بخاري شریف دی. صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا